إلى ذي العرش سبيلا دی بلار لټولې الله ته به ځان رسولې ورته ویلي به وی چې زما بر خرابیا لکا زما ولا رابیا لکا ډیر کارونه خو ته په ما کوي مالا دې برخرا کړې وه او زګورا د پلا نه کار کوم د دې ملک سے ذمہ وار د هغه علاقې هغه ذمہ وار تاسو څه خبره د روایتونه او ما سره ټیم نشتا درس قرآن تا ټوله دنیا رات لے نشی کنی چی تاسو تما روایات خود لیوے پر روایاتو کی راضی دا اوتادو او دا اغواسو چی کم روایت تے چی اللہ تعالی دا ټول کائنات یو غوث پیدا کرے دے غوث زمان لے دا ټول دنیا ور سپارلے دے مرے بدا اسمانو نو نظام دا برا زب وزگار نیما او تاسو دا دیر ورانے دیو گڑ بڑم دیر زیادتی بدا زمکی والا نظام غوث دے ویلی دی جدا تا سنبال غوث بیاد سلویخ کتب ساتلی دی لاندے مختلف علاقو کے کتاسو آگا دا تنگی والا چکم مفتی صاحب دے داغ خبر بدے اوریدلی آگا پا بازی زین کی وئی چھے اپلانکے بابا چھو دا پا کتبانو کیو دا دا پی خور کتب ہو بیات سالویخت کتبان دا ساتلی ہر علاقے تے اخپل لکا گورنرہ دا دا غوث لاندے کار کے بیات دیت سالویخت ہو نا دی غوث سالور عبدالان ساتلی وی که کتبان دی چھ بالا دا سالوری ساتلی دی اگو سالورو بیا سالویخ کتبان دلان دی ساتلی دی برا یو غوث لان دی سالور عبدالان دی که کتبان دی دا غیلان دی سالویخ کتبان دی که عبدالان دی دا اولیاء دی دا دزمک نظام چلی پارے ہر علاقی یو سڑے او دا روایت تے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی دا رسول اللہ فرمائی دی دا حدیث او بیا دا غوث چکلا مشورہ کئی دا خجوندی دی رسول اللہ راو گواڑی رتلبی کی کمون بی بی عائشہ صدیقہ رتلب کی بی بیانیم راو گواڑی انبیام راو گواڑی او بیا دوی دا سلویخ او دا سالور او دا غوث زمان صاحبم کینی براجمان دا نور طولتے لاندی بیا مشوراو کی فیصلہ بیا غوث کی بس دا غمرزی دا پکمی علاقے باران کی گی او پکمی نکی گی ورمڑو علاقہ بے پکی ترو سپوری نی زمانگا او پکی غوث نی چکی سب ای دا ورمڑو پکی غوث نیشت دا امریکی پا بارا کی کدیشی والا خبوی نیشی مرکی سرے چرو غرا غلی دا زمانگ روایات تی جی او پا دے مستقل کتابو نا لکلی جی دا سے روایات نا دے چھتا ہوئی چھ کتو پتو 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 نا پا دے مستقل کتابو نا لکلی شیوی دی لویو لویو محدثینو دا دے تذکرہ کڑے دا تفصیلات بیان کڑی دی او بیا چھ دا تصوف پا کتابو نا کی دا دے شورا پارلیمنٹ نقشو گورے چی دا غوث سنگ طلب کئی او دے کے بیا سنگ مشورہ غستے شی دے کی سوک ناس پی دا دی اصول چی دی